تاسو هم د اواز ملکند پښتو ادبي ټولنې یو بل قدرمن ملګری مشر ملګری اقبال سجید اوداس صاحب ته خواست کوم چې هغه خپل کلام واوري. اوداس تاسو د دون راتګ د ټولو درنو میلمنو د زړه د تله مننه کوو. دا یو زوړ غزل دی. الات چنن په بیرحمۍ مې د خپل کور وباسي، الات چنن په بیرحمۍ مې د خپل کور وباسي، هیڅ خبر نه یم چې ما به په کوم لور وباسي. او دا بل شعر دی: غوږ ورته مه نیسه زړګیه وایز وي به لګیا، غوږ ورته مه نیسه زړګیه وایز وي به لګیا، هسې یابستې د الفت د ټنګ ټکور وباسي. مننه. او د زړه د کوره یې زه داسې بهر وایستمه، د زړه د کوره یې زه داسې بهر وایستمه، لکه چې خان فقیر د خپل کندر د پزور وباسي. د زړه د کوره یې زه داسې بهر وایستمه، د زړه د کوره یې زه داسې بهر وایستمه، لکه چې خان فقیر د خپل کندر پزور وباسي. او دا بل شعر دی: دا مرتبه د سعادت ناشنا کمه دسه، دا مرتبه د سعادت ناشنا کمه دسه، چې می د کلی نه اوس خلک ستا په تور وباسي. مننه. استاد ګلاب ګلاب ځوانۍ قاتل قاتل رنگونه، ستا د ګلاب ګلاب ځوانۍ قاتل قاتل رنگونه، نظر سیزی او د زیګر نه را لور وباسي. مننه. ستا د ګلاب ګلاب ځوانۍ قاتل قاتل رنگونه، ستا د ګلاب ګلاب ځوانۍ قاتل قاتل رنگونه، نظر سیزی او د زیګر نه را لور وباسي. او په پرهجنه فلسفه دی اړو پوه نه شو، په پرهجنه فلسفه دی اړو پوه نه شو، د میخانې نه به بې وسه څومره نور وباسي. ډېره مننه. او زه پکې خپل زه خپل جاګیر ګڼم د هغې کلي ټولې کوڅې، زه خپل جاګیر ګڼم د هغې کلي ټولې کوڅې، فرعون د وخت په ما اوداس ترې څنګ په زور وباسي. ډېره مننه.